Assalamu alaikum. This is Abdul Karim Himmat from e-Education Afghanistan. You are a web designing and web development instructor. Under the umbrella of EEA, we are hoping to create a digital knowledge economy in Afghanistan. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Razu web designing and development ta. Aw nan raz chi mug po sashi bane bahs kaw haga da JavaScript. JavaScript یو د ډیرو مهمو لانګویجو څخه ده چې د دې په اساس باندې موږ په زیاته اندازه باندې ایونټس هینډلنګ او هغې سره خوا کې ولیډیشن کوو. زه راځمه سمپل دې ځای نه وینورډ اوپن کومه او تر څو پورې یوازې تاسو په دې باندې پوه شئ چې جاواسکریپټ موږ څنګه استعمالولی شو او د جاواسکریپټ د استعمال ګټې څه شی دي او زموږ کارونه سمره اسانه کولی شي. نن ورځ به موږ د جاواسکریپټ یوازې څه شی کوو؟ انټروډکشن کوو. یوازې د جاواسکریپټ به موږ انټروډکشن کوو. که چېرته کله چې موږ جاواسکریپټ لیکو ګوره یوه خبره باید زموږ ستاسو په یاد باندې پاته وي چې جاواسکریپټ ډېر یوه های لیول آبجکټ اورینټډ لنګویج ده. مخکې هم ما د دې یادوري وکړله چې دا د څه شي دپاره استعمالیږي؟ د ولیډیشن دپاره، د ایونټس هینډلنګ دپاره، د مختلفو فنکشنو د جوړولو دپاره. جاواسکریپټ ته څه شی وایي؟ کیمل کیس لنګویج وایي. په اکثره وخت کې موږ چې د جاواسکریپټ په اساس باندې کوډ کوو که نه، نو بیا دغه دوم حرف چې د جاواسکریپټ کوم راځي ګوره دا موږ لوی لیکو په فنکشنو کې، ځینو نورو بخشونو کې، نو دې ته ځکه کیمل کیس هم وایي. د جاواسکریپټ انټروډکشن کې موږ داسې درته وایو چې د دې په مرسته باندې موږ مختلف قسمه څه شی جوړوو؟ فنکشن جوړوو. څه شی جوړوو؟ فنکشن جوړوو. او دغه فنکشن بیا موږ څنګه دا وروستو ډېر ایزي دا کال کوو او زموږ کار څنګه د ډېر په اسانۍ سره د دې په مرسته صورت نیسي. بله خبر دا ده د جاواسکریپټ د مهمو ګټو څخه چې د جاواسکریپټ په اساس باندې موږ څه شی کوو؟ ایونټ کال چې ورته وایي. دا ډېره مهمه موضوع ده، ایونټ کال. او دا څنګه دا د دې په اساس باندې صورت نیسي؟ سمپل مثال تاسو ته وایم. ګوري تاسو به بعضې وخت کې لیدلی وي چې کله یو څه شی باندې لکه ګوره زه دلته رایټ کلیک کوم، ګوره ښکاري رایټ کلیک، یا زه بعضې وخت کې ډبل کلیک کوم، یا لفټ کلیک کوم، صحیح ده؟ یا کله چې د یوې فنکشن په اساس باندې موږ داسې کوډ وکړو چې کله د مینیوګانو باندې اوور شي دا موس، یو څه شی دغه ډراپ ډاون مینیوګانې څنګه شي لیست شي او هغه دې بیا شو شي. نو ګوري اوس که چېرته په څه شي باندې موږ کلیک کوو، یا ډبل کلیک کوو، یا ان موس اوور شي، یا ان موس اوټ شي، نو دغسې مختلف قسمه ټول کارونه دا د چا په اساس باندې صورت نیسي؟ دا د جاواسکریپټ په اساس باندې صورت نیسي. یو بل ګوري، ډیری وخت موږ د جاواسکریپټ په اساس باندې مختلف قسمه ولیډیشن کوو. مختلف قسمه ولیډیشن څنګه؟ ولیډیشن فرضي مثال موږ سره څه شی دي؟ پنځه شپږ دانې ټیکسټ باکس دي. مثال درته درکوم، یو ټیکسټ باکس موږ سره موجود ده د څه په نوم باندې؟ د نیم ټیکسټ باکس. د ګوره څه شی نیم؟ د نیم ټیکسټ باکس. همداسې بل ټیکسټ باکس موږ سره موجود ده، هغه د څه شی ټیکسټ باکس ته؟ په اصطلاح باندې د اف نیم، صحیح ده؟ دا ټیکسټ باکس موږ سره موجود ده. دریم ټیکسټ باکس موږ سره موجود ده د څه شی؟ د پاسورډ په نوم باندې ټیکسټ باکس موجود ده. څه شی په نوم باندې؟ ټیکسټ باکس موږ سره موجود ده، خو د څه په نوم باندې موجود ده؟ د پاسورډ په نوم باندې. کنټرول ایکس، زه سمپل دلته راځمه، ټیکسټ باکس لیکم ځان سره باکس، او د څه په نوم باندې؟ دا ګوره موږ سره موجود ده د پاسورډ په نوم باندې. همداسې څلورم ټیکسټ باکس موږ سره موجود ده، او دا د څه دپاره ده؟ د ایمیل دپاره ده. ایمیل اوس ګورئ د جاواسکریپټ مهمې ګټې ته تاسو دلته وګورئ. دا به موږ وروسته یو په بل پسې دا عملي کوو. ګوره یو نفر راځي تا د نیم ټیکسټ باکس ته په اصطلاح باندې دې ځای کې، زه راځمه سمپل چې تاسو خور باندې پوسئ، دې ځای نه به ځان سره زه یو شیپ راوالمه، تاسو هغې باندې څنګه ده ښه په دقت سره پوشئ. فرضي مثال دا د نیم ټیکسټ باکس ته ګوري، متوجه دلته د نیم ټیکسټ باکس ته، صحیح شو؟ دا د نیم ټیکسټ باکس د یو نفر راځي په دغه ټیکسټ باکس کې ځان سره څه شی لیکي؟ دغه ټیکسټ باکس کې د ځان سره لګوي فرضي مثال داسې عدد دی، ګوري دا، نو دا ګوره صحیح نه دی که نه؟ صحیح ده؟ دا عدد ګوره صحیح نه دی.
غلط دي کنه ځکه د نیم خانه کې باید ای بی سی یو دو درې ولیکل شي همدا صفر دې مثال زدي نه کاپی اخلمه او بیا څنګه دا دا ټیکس باکس په دې ځای کې ځان سره پیسټ کوم کنټرول وی صحیح ده نو بیا څنګه کې فرض مثال دلته یو بل ټیکس باکس موجود ده موږ سره او د ایمیل ټیکس باکس ته ګوري د ایمیل سیمپل ټیکس باکس ته یو نفر راځي او د ایمیل په نوم باندې موږ سره ټیکس باکس دلته موجود ده او د دغه د ایمیل په ټیکس باکس کې څه شی ځان سره لګوي یا د فادر نیم ټیکس باکس دا د ایمیل ټیکس باکس سیمپل بس د دې ځای ته راشم تاسو خو کلیر شي دا موضوع دا د ایمیل ټیکس باکس موجود ده موږ سره یو نفر راځي دغه د ایمیل د ټیکس باکس په ځای کې ځان سره څه شی ګوره دی لګوي دې ټیکس باکس کې فرض مثال د ایمیل ځان سره نه ټایپ کوي د ایمیل په ځای باندې دلته راځي او دې ځای کې څنګه ته تاسو یو عدد لیکي وري دا اټ علامه پکې نشته اټ جی میل ډاټ کام دا پکې نشته دا مختلف قسمه ایرر دي کې موجود دي نو ګوري د جاوا سکریپټ کاردا د چې دا څنګه کې ولیډیشن وکړي نیم ته وایي چې د نیم په خانه کې باید یوازې او یوازې څه شی ولیکل شي ای ټو زیډ عدد ولیکل شي یا فرض مثال دلته شپږ کرکټرونه باید څنګه دا زیات عدد ولیکل شي یا فرض مثال شپږ کرکټرونه باید کم عدد نه وي همداسې فرض مثال د شل کرکټرونه باید څنګه دا زیات عدد نه موجود یا په بله اصطلاح باندې دلته ګوره دا د ایمیل چې کوم ټیکس باکس ته باید په دې ځای کې ماسټ څه شی ولګول شي دلته ګوره فرض مثال دې ځای کې باید یو هغه ولګول شي هغه د اټ سی کوم ساین ده یا داسې زه فرض مثال وایم علی اټ جی میل ډاټ کام پوری دا ټول کارونه چې کیږي او دې ته ورته نور کارونه د ولیډیشن په مرسته باندې کیږي او دغه ولیډیشن د چا کار ده د جاوا سکریپټ کار ده یوه خبره باید اوس نه تاسو ځان سره نوټ کړئ د جاوا سکریپټ یوه ډیره بهترینه لایبرری بل موجوده ده هغه لایبرری تاسو نه مخلي هغه ته وایي جی کیوري د جاوا سکریپټ لایبرری موجوده ده هغه ته سو وایي جی کیوري وایي هغه به وروسته موږ وایو چې کله تاسو د جاوا سکریپټ باندې یو اندازه پوه شوئ بیا به د هغې نه وروسته د جاوا سکریپټ یوه ډیره بهترینه لایبرری موجوده ده چې هغه د جی کیوري په نوم باندې یادیږي هغه جی کیوري به څه کوي ګوره هغه به ډیفالت مخکې تر مخکې څنګه د کلاسونه جوړ دي د جاوا سکریپټ مختلفې فنکشنې جوړې دي موږ داسې کوو چې هغه یوازې د انټرنیټ نه د جی کیوري ډاټ کام د لینک په مرسته باندې دا ډاونلوډو چې کله هغه موږ ځان سره ډاونلوډ کړو د ډاونلوډ نه وروسته بیا هغه لینکونه موږ راوړو او استفاده کوو یوه خبره باید اوس نه تاسو ځان سره نوکړي چې جاوا سکریپټ موږ په کومو طریقو سره استعمالولی شو ګورئ جاوا سکریپټ دا باید ځان سره تاسو څنګه نوکړي جاوا سکریپټ دا به دې ځنه ختم کوم دا جی کیوري دا دې یو لایبرری دا بیا وروسته موږ څنګه دا ټیچ کوو وایو جاوا سکریپټ موږ کولی شو چې انټرنل هم څنګه استفاده کوو انټرنل او جاوا سکریپټ موږ کولی شو چې اکسټرنل هم څنګه استفاده کوو یو خبره بل ځان سره یاستی ګوري جاوا د پی ایچ پی کوډ چې کله موږ کوو په ډیولپمنټ کې بیا وروسته تاسو دې باندې پوه شئ هغه لپاره موږ د نیم نه استفاده کوو خو ګوري چې کله موږ د جاوا سکریپټ کوډ کوو جاوا سکریپټ بیا موږ څه نه استفاده کوو د آی ډی نه موږ څنګه دا استفاده کوو د جاوا سکریپټ د لپاره هر ټیکس باکس ته باید موږ یو آی ډی ورکو او د دغه آی ډی په مرسته باندې بیا موږ څنګه کولای شو د جاوا سکریپټ کوډ کولای شو تاسو بیا وروسته دا پریکټیکل وګورئ دغه د جاوا سکریپټ په حواله سره یو اندازه معلوماتو یعنی باید تاسو داسې آیډیا ولرئ چې جاوا سکریپټ یو مکمله ژبه ده په دې کې سلیکشن سټیټمنټ لوپینګ سټیټمنټ ارې فنکشن دا ټول کارونه څنګه دي تر سره کیږي ان شاء الله چې موږ په روانو کلاسونو کې بیا پریکټیکل انوایرمنټ ته ځو او پریکټیکل کار باندې باندې وګورو انف پر ټوډه نیکسټ کلاس د پاره بیا فردر